بسم اللہ الرحمن الرحیم چار سدا کی مونگ تا سب کوئی کی دی دکانوں نہ پکے والے کی دل کورونا والے کی دل کور بند ہو دکان بند ہو سار ب مالک راغ کور والا بچتا وادل تل یا راغ دکاندار ب دکان بند کو سار براغ دکان ب والے شیو دی سلسلہ کی مونگا مکم نور ملزمان نیولی دی پدی کی دے یوکس رپورٹ کرو آکیف ول دی یونس و سیکنا ڈانگ کلا حال چترا لوٹ دد دغل دکان دے او دکان دا پاسا کورو غلر اغلی د شپې دی وی چې ما دکان بند کړ سار چراغه ما نو دکان تعلیم ماتې وی د دکان نغلا شي وی د پاسه چې کم کور دی دا کور نغلا شي وی دی کی ڈی پی او صاحب عرفان الله خان د دې واقعي سختۍ سره نوټس واغست په دې کې اس پی سی انویسټیګیشن په نگرانی کې مونږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کو دی کې مونږه مختلف زاویو سره تفتیش شروع کو په دې کې مونږه الډی یو ملزم نیولې دی اغه نه دا غد ایسی چې کمې پیسي وی اغه دا غنه ریکور شوې دی اغه په خپل انټروګیشن کې مونږ ته بل یو ملزم ځان سره په دې وکوه کې شریک خولیو ایاز ولدی میراج سیکنا په لاټو میرا رجړ اغه په دې کیس کې داغه خلاف اغه اشتهاری شی وو مونږ په کې کاروي دی او داغه گرفتار شو ایاز او داغه نه چې داغه د ایسی کمې 47000 روپۍ دی اغه دا غنه ریکور شوې دی دې کې نور هم ملزمان پاتې دي پاغی باندې مونږ لګیا یو ان شاء الله هغه باندې زر گرفتار شي او دا جدي کې بقایا کوم ریکوري دنه دا به ان شاء الله دا غي نه مونږ کو مهرباني دا غلا خدای سره ټوټل مالیه تقریبا 3.5-4 لاکھ روپۍ جوړیږي خو پاغی کې 50000 مخ کې ریکور دي 47000 دا شو نور چې کم دي نو هغه ان شاء الله 1 لاکھ تقریبا ریکور شو نور چې کم دي ان شاء الله هغه به موشي تقریبا 3-3.5 لاکھ روپۍ ټوټل مالیه